دا عاشورې روژه. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی چی پو جاہلیت کی با قریشو دا عاشورې د ورځې روژه نیولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با هم نیولا. کله چی مدینی تا حجرت اکڑو بیائی هم دا دغ ورځې روژه نیولا او دا نیولو حکم یې هم اکڑو. کله چی دا رمضان روژه فرض شوی نوے فرمایل کسو غواړي نو دا عاشورې روژه دیونی سی او کنی غواړي نو ندینی سی.